बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम ज़मून सरा टॉपिक चिकम दिल्ली माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल और माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल के नन चिकम दे डेटा में के ज़मून सरा गोल सीखते नो गोल सीख मतलब से शेरे सफ़र पस दफ़ार यूज़ को मतलब दा कुछ चरता तासो बिजनेस को और द बिजनेस दफ़ारा यो फॉर्मेट्स जोड़ो Let's suppose the very fara these kimunga items worku items shu biyanagina bad zamung sara dalta worku item name worku let's suppose fen show da rangi zamung sara pencil show da shanti wale faki book clear show book shu zamung sara books shu बस देखिए for fries chicken the quantity let's suppose quantity बदलता सबको mention को quantity already लोग सारा मकदार सोना दे दफन 19 दानी दी और या चिकन दे दलता दफन सल सोना दानी दी let's suppose 20 दानी दी और या let's suppose लोग सारा the box so दानी दी आवाज़ लोग सारा 23 दी अगेन बाद बिया दलता मंगलू और delta for fries clear शो for or slash fries da चिकन जैसे को mention और बिया delta total ओलिको clear शो for fries मतलब से शेरे delta जमुक सा for fries let's suppose यो दाना फसू रुपए मिलावेगी पर 17 रुपए बाने मिलावेगी और बिया ना गए ना बात चिकन दे total वसूल नशी دا غیر لپاره دلته فینسل په څو روپۍ باندې میلاویږي لیټ سپوز په 15 روپۍ باندې میلاویږي بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره دلته بوک چې کوم دی په څو روپۍ باندې میلاویږي لیټ سپوز په 30 روپۍ باندې میلاویږي نو اوس آیا مونږ و چې په دې کې شپږ سوه روپۍ وګټو په دې فینونو کې نو یو فین به په څو روپۍ باندې خرڅوم یو چې په دې پنسل کې مونږ 400 रुपए वगैरह ने यो पेंसिल वो 100 रुपए खर्चो जाहिर पर फर्स्ट ऑफ ऑल टोटल सके फाइंड आउट कई چې بیا ولیکئ equal to او بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره quantity او بیا د هغې نه بعد د static او بیا for price باندې بدل د څه کې کلیک کړئ د هغې نه بعد press enter نو د 19 پین چې کوم دی زموږ سره په 17 روپۍ څه شی راځي already فر فرایس دی د یو فین قیمت دی د 19 چې کوم دی زموږ سره د 19 چې کوم دی already ټوټل 323 روپۍ چې کوم دی څه شوی راغلی هغې نه بعد موږ ځو واپس what if analysis ته څه شو بیا هغې کې ډیټا په ډیټا کې زموږ سره بیا ټاپک چې کوم دی ګول سیک نو ګول سیک کې سیټ سیل کې به already تاسو ورکئ ویلیو چې کوم دی سیټ سیل نو دې کې به دلته راشي 17 به سلیکټ کړئ سیټ سیل کې هغې نه بعد به بیا ټو ویلیو لیټ سپوز زه څونه ګټل غواړم 600 روپۍ ګټل غواړم نو یو بال فین به بیا یو فین به زه په 100 روپۍ خرڅوم بای چینجینګ سیل ته راشه او بیا په دې 323 باندې څه کلیک کا هغې نه بعد بیا دلته اوکې ولګوه صحیح شوه بیا د هغې نه بعد اگین سیټ رانلی سیټ سیل کې ټوټل ویلیو دا منشن کړئ او بیا بای چینجینګ سیل کې چې کوم دی زموږ سره پر پرایس منشن کړئ بای چینجینګ سیل کې او د هغې نه بعد بیا اوکې ولګوئ نو الریډي چې کوم دی زموږ سره ټوټل څه شی رالی په 31 روپۍ باندې چې 600 روپۍ ته ګټې نو په 31.57 باندې به بیا ته هر فین چې کوم دی څه کې خرڅې نو مطلب یې دا شو چې آیا خپل اسټیمیټ لګې ګټه وټه معلومې نو هغه د ګول سیک په تھرو باندې بیا ته کولی شي اګین ګورئ دلته دا ډریګ کوئ داسې کلیر شو داسې به دا څه کو ډریګ کوئ ډریګ شو هغې نه بعد بیا مونږ لاړ شو دلته ډیټا وټ اف انالیسیس او بیا ګول سیک او ګول سیک کې چې کوم دی زموږ سره سیټ سیل ته به راشي به دې کې به څه کلیک کړي 300 کلیر شو
هغې نه بعد to value let's suppose this کې څونه ګټل غواړي 500 روپۍ ګټل غواړم صحیح شوه او بیا به چینجینګ سیل په دې به کلیک کړي او دلته به کلیک ولګي 15 دا به سلیکټ کړي او د هغې نه بعد بیا به څه ولګي اوکې نو بیا به 25 روپۍ دا نه به یو پنسل ته څه کې خرڅوي چې 500 روپۍ په 20 کې ګټل غواړي نو 25 روپۍ دا نه به بیا ته پنسل څه کې خرڅوي دغه شانتې بوک چې کوم دی د هغې لپاره هم تاسو تللی شئ چې لومبی مونږ لاړ شو وټ اف انالیسس او بیا د هغې نه بعد بولسیک او بولسیک کې چې کوم دی سیټ ویلیو شو آلرډي بیا څونه پیسې ګټل غواړي کتابونو کې لیټس سپوز 1000 ګټل غواړم کلیر شو څونه 1000 بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره بای چینجینګ سیل لیټس سپوز دلته کلیک ولګوه او بیا د هغې نه بعد څه ولګوه اوکې نو بیا به په 43.47 باندې فر بک چې کوم دی ته څه کې دا به خرڅې نو دا زموږ سره ګول سیک و د هغې نه بعد واپس وټ اف انالیسس بیا ډیټا ټیبل دی نو ډیټا ټیبل کې لیټ سپوز په دې په ترو باندې لکه مونږ یو منتلی یو ایرلی د یو مزدور چې کوم دی د هغې ټوټل اماونټ چې کوم دی لکه هغه مونږ څه شي کولی فایند آوټ کولی شو نو د هغې لپاره لومړی چې کوم دی مونږ نیم او بیا دلته چې کوم دی څه ولیکو ډی ولیکو کلیر شوه او بیا د هغې نه بعد دلته څه ولیکو منت ولیکو صحیح شوه او بیا د هغې نه بعد دلته مونږ ایر واچو کلیر شوه ایر نو دا ایر شو بیا د هغې نه بعد چې کوم دی دلته مونږ ایرز او په ایر کې چې کوم دی بیا مونږ څه کول غواړو واپس راځو او دا سلیکټ کړو صحیح شوه دا ټوټلی سلیکټ کړو او دلته راشو هوم ته او هوم کې چې کوم دی دې ته مونږ یو بیکګراونډ ورکړو کلیر شو داسې او هغه مونږ څه په بورډ کړو چې تاسو ته بیا په نظر باندې څه کېږي راځي کلیر شوه ایټالیک او بیا د هغې نه بعد بورډ آلرډي اوس دې نیم کې زموږ څه مختلف نیم دي لیټ سپوز اسد دی بیا د هغې نه بعد ذاکر دی بیا د هغې نه بعد چې کوم دی زموږ سره جان دی بیا د هغې نه بعد زموږ سره مان دی کلیر شوه بیا ډی کې دلته لاندې به اني 2 ډیجټس تاسو څه کوئ انټري کوئ یو 1 شو بل زموږ سره 2 شو دا ضروري نه ده چې 1 او 2 اني به تاسو سلیکټ کولی شئ هغې نه بعد بیا به مونږ دلته څه وکړو دغه 1 2 به دلته ضرب کړو چې ایکل ټو بیا زموږ سره 1 او بیا شفټ 8 سره سټیریک راځي دا مونږ د پروډکټ دپاره یوز کوو او بیا د هغې نه بعد 2 او بیا د هغې نه بعد انټر ولګوئ بس لیټ سپوز اسد چې کوم دی فار ډے زموږ سره 444 ده د ذاکر چې کوم دی 667 ده دغه رنګې د جان چې کوم دی زموږ سره 77 ده او مان چې کوم دی د هغې 89 ده اوس مونږ د ډیټا ټیبل په ترو باندې چې آیا د دې کس په منتلی څونه یي جوړیږي ایئر وایز چې کوم دی څونه جوړیږي په میاشت کې زموږ سره 30 ډیز یي کلیر شوه او په ایئر کې زموږ سره 365 دا ډیز یي نو د هغې نه بعد به بیا ټوټلی دا سلیکټ کړي صحیح شوه چې کله دا سلیکټ کړي نو بیا به لاړ شي واپس څه شي ته ډیټا مینو ته به لاړ شي په ډیټا مینو کې به وټ اف انالیسز او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا ډیټا ټیبل او بیا چې کوم دی زموږ سره رو انپوټ سیل کې به 1 واچي او د هغې نه بعد چې کوم دی بیا کالم انپوټ سیل کې به څه واچي 2 او د هغې نه بعد به بیا راشي او دلته به اوکې ولګي نو ټوټلی د چا چې کوم دی اسد چې کوم ده 444 روپۍ ورځ ده هغې منتلی 13,320 جوړیږي د کال 16 1,62,000 1,62,060 جوړیږي دغه شانتې 20,010 چې کوم دی د چا 667 روپۍ ډې ده دغه رنګې کوم منتلی ایئر وایز چې کوم دی ټوټل ریکارډ به تاته څه کړي دا به فایند آوټ کړي دا د څه شي په ترو باندې دا د وټ اف انالیسس په ترو باندې دا تاسو کولی شئ